د جمعې په ورځ عام نفلي روژه نیول منع دي. جابر بن عبد الله رضی الله عنهما وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د جمعې په ورځ د نفلي روژې نیولو نه ممانعت کړی دی. د کعبې په رب دې زما قسم وي. روژه ونیسه چې پاک الله رضا شي.